بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ څه ټاپک دی ډیفرنس بټوین ډیسټنس اینڈ ډسپلیسمنٹ. دا د کلاس 9 فزیکس چپټر 2 شپږم نمبر لیکچر دی. په دې کې اوس موږ ډیفرنس ګورو چې د ډیسټنس او د ډسپلیسمنټ منځ کې څه ډیفرنس دی. اکثر په پیپر کې دا شارټ کوېسچن راځي او دا ډېر اهم دی. سټوډنټانو ته اکثر پته نه وي. صحیح شو. خو په پیپر کې هم میکسیمم اکثر پیپرو کې دا کوېسچن وي، نو دا ځان څه زده کوي. سمپل دی، ډېر سمپل خبرې دي. ګوره په دې کې ډیفرنس داسې دی. اولۍ خبره دا دی چې ډسټنس خبره کوو چې د لینث بټوین 2 پوینټس از کالډ ډسټنس. موږ په تېر لیکچر کې ډسټنس او ډسپلیسمنټ ویلي، خو ډیفرنس هم د دې منځ کې نه ویلی. ګوره دوه پوینټونو منځ کې چې کوم ډسټنس وي که نه، نو کم لینث وي نو هغې ته موږ څه شی وایو؟ ډسټنس ورته وایو. دوه پوینټونو منځ کې ډسټنس زموږ سټریټ هم کیدی شي. ګورئ دی خو ګورئ دوه پوینټونو منځ کې زموږ ډسټنس سټریټ هم کیدی شي. صحیح شو. دی خو سټریټ بل دا کرو هم کیدی شي. کرو داسې کرو داسې کرو شو یا داسې شو. دا دوه پوینټونو منځ کې کرو هم کیدی شي. بل دا زیګ هم کیدی شي. زیګ داسې یا ګډ وډ ګډوډ. صحیح شو. دا د دوه پوینټونو منځ کې چې کوم لینث وي نو هغې ته موږ څه شی وایو؟ هغې ته موږ ډسټنس وایو. ښه اوس ډسپلیسمنټ ته ګورئ. دی خو وګوره نو په اوله یې ګورئ د شارټېسټ ډایرکټډ ډسټنس بټوین 2 پوینټس از کالډ ډسپلیسمنټ. ګوره ډسپلیسمنټ چې دی دا د دوه پوینټونو منځ کې شارټېسټ ډسټنس وي، ډایرکټډ ډسټنس وي. ډایرکټډ مطلب دا چې دی په ډایرکشن کې ونی، نو ته موږ څه شی وایو؟ ډسپلیسمنټ ورته وایو. The shortest directed distance between 2 points is called displacement. یا shortest هم د two باسي نو directed distance. ته مین خبره پکې دا ده چې directed دی. directed مطلب دا چې په دې کې به ډایرکشن کې ونی، چې directed distance between 2 points چې دوه پوینټ وانس کې کوم directed distance چې ډایرکشن یې موږ ته کې ونی، دې موږ شی وایو ډسپلیسمنټ ورته وایو. بله یو خبره ده چې distance is scalar quantity. موږ ته خو دا پته ولګي چې distance scalar quantity دی، کې ډایرکشن نه یې ګیون. صحیح شو. چې کوم لینث کور کوي باندې دوه پوینټونو منځ کې هغې ته موږ ډسټنس وایو. سکیلر ځکه چې په دې کې ډایرکشن نه یې ګیون. او ډسپلیسمنټ ته ګوره ډسپلیسمنټ چې نه دا ویکټر کوانټیټي ده. څنګه ویکټر کوانټیټي ده؟ ځکه ویکټر کوانټیټي ده په دې کې څه شی ده؟ ډایرکشن پکې ګیون دی. ډایرکټډ ډسټنس دی. ډایرکشن پکې ګیوني نو هغې ته موږ څه شی وایو؟ ویکټر کوانټیټي ورته وایو. ښه ګوره بیا یې نه خبره پکې ما وکړې چې اټ هیز نو پراپر ډایرکشن. په ډسټنس کې به چې نه وي په دې کې به پراپر ډایرکشن نه وي، او په ډسپلیسمنټ کې به څه شي؟ اټ هیز اے پراپر ډایرکشن. په ډسپلیسمنټ کې به خامخا ډایرکټډ ډسټنس دی، نو په دې کې به پراپر څه شي؟ ډایرکشن به وي. پراپر یو خاص ډایرکشن به وي. چې به نه چې به باډي کم سایډ ته لاړه، خو یو سپیسیفیک ډایرکشن به ګیوني هغه سایډ ته چې کوم باډي کم لینث کور کوي نو هغې ته موږ څه شی وایو؟ هغې ته ډسپلیسمنټ وایو. بل دا دې اکویشن دی ایس از ایکول ټو وي ټي. صحیح شو. سمپل اکویشن دی. د ډسټنس چې کوم اکویشن ډسټنس یې موږ معلوموو نو ایس از ایکول ټو وي ټي نه فایند کو. اوس د ډسپلیسمنټ لپاره چې نه دی اوس به دې باندې دا ایرو اخلو، ایرو هیډ. نو دا چې ځکه اخلو چې دا موږ د ډایرکشن دپاره. صحیح شو. دا د ډایرکشن دپاره نو په دې باندې چې دا ایرو هیډ دی نو د دې مطلب دا دی چې دا ډایرکټډ ډسټنس دی، مطلب دا ویکټر کوانټیټي ده. ښه بل لای نه موږ دا خبره وکړه چې اټ مې بي سټریټ آر کروډ. دا تاسو ته ما خبره وکړه چې دا سټریټ هم کیدی شي، کرو هم کیدی شي، زیګ هم کیدی شي. دا خبرې مې ورته اول وکړې. صحیح شو. چې ډسټنس چې نه دی دا موږ سټریټ هم کیدی شي، کروډ هم کیدی شي، او زیګ هم کیدی شي. زیګ ورسره ته ولیکئ، زیګ ګډ وډ هم کیدی شي. صحیح شو. ښه دلته وګورو اټ از آلویز سټریټ پات. تاسو ته ما ویل چې شارټېسټ ډسټنس بټوین 2 پوینټ چې ته اخلې که نه، مطلب دا چې دا دوه پوینټونه دي که نه، د دې منځ کې چې ته شارټېسټ ډسټنس اخلې، شارټېسټ ډسټنس دا خو ډېر اوږده کېږي، داسې لاړ شه بیا داسې راشه بیا داسې راشه. نو دې منځ کې شارټېسټ ډسټنس ته اخلې سیده به اخلې که نه. چې سیده اخلې نو دې مطلب دا دی چې ډسپلیسمنټ به زموږ څه شي؟ آلویز به سټریټ وي. ښه بله آخري خبر دا چې اټ چینج ود ریسپیکټ ټو ټایم ګیو سپیډ. کله چې په ډسټنس کې چینج راځي ود ریسپیکټ ټو ټایم، ګورئ چینج ان ډسټنس پر یونټ ټایم، ډسټنس پر یونټ ټایم. په دې کې چې کوم چینج راځي نو دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ سپیډ وایو. ډسټنس کور بای ا باډي پر یونټ ټایم، نو دې ته موږ څه شی وایو؟ دې ته سپیډ وایو. ښه او اټ چینج ود ریسپیکټ ټو ټایم ګیوز ویلاسټي. ګورئ په ډسپلیسمنټ کې چې کله چینج راشي with respect to time نو دې ته موږ څه وایو؟ دې ته ویلاسټي وایي. او ویلاسټي هم زموږ څه ویکټر کوانټیټي ده. ویلاسټي ځکه ویکټر کوانټیټي ده په دې کې ډسپلیسمنټ covered by a body in unit time. دا زموږ سمپل لیکچر د ډیفرنس بټوین ډسټنس اینډ ډسپلیسمنټ. دا سمپل خبرې دا زده کوي، اسانه خبرې دي او دا پیپر کې ان شاء الله پیپر کې د چانس ډېر سی وای دا راځي.